شیخ صاحب که یو څوک د چا ټلیفون، فلش یا میموري کارت پیدا کړي او په دې کې ممکن د هغه کس خپل یا د کورنۍ د غړو تصویرونه، ویډیوګانې یا نور محرم اسناد موجود وي، نو چا چې پیدا کړي هغه به ورسره څه کوي؟ نو جواب دا دی که چرته دغه میموري کارت خلق معلومي پیدا غته ورسول شي، تا میموري کارت پیدا کړه او په دې کې د یو چا د کورنۍ عکسونه دي، دا خاص خاص رازونه پکې دي، یا خاص بعض وخت پکې اسناد دي، محرم اسناد پکې وي، هغه پکې دي، باید هغه ته ورسول شي. که په دې باندې وس نه کې، ته په دې باندې پوهېږي چې هغه سړی خو نه پیدا کیږي، نو دغه میموري کارت که همداسې مثلا تا سره روغي، نو دا خو انسان دی، خامخا شیطان په تا باندې حرکت کوي، نو ته به هغې ته ګوري را ګوري، کېدای شي تانه بل ملګری والي بل بل یا به تانه ورک شي. نو د هغې به ښه طریقه دا ده چې دغه میموري کارت راواله او دا مات مات زرې زرې کوه، دې دپاره چې د هغه د کور چې کوم هغه دي تصویرونه دي، د زنانو به وي، د محارمو به وي، کله په دې کې خاص خاص رازونه وي، نه په دې ورکېدلو کې نقصان لږ دی، خو چې کله د بل لاس ته ورشي او هغه داسې ضرري سړی وي، همدارنګه شری سړی وي، نو د دغه وجه نه تاسو وګورئ د ډېرو خلکو د کورونو رازونه راووتل. کله بعضې خلک په ځان باندې خبر نه شي، کور کې ویډیو وکړي، تصویر واخلي، خپل موبایل کې ساتلی، نو ایسته بیا چې دی هغه د چا لاس ته ورشي تیره وباسي. دا خو داسې دور دی اوس چې هر څوک خپله طریقې د بل چا په شرمولو کې لټوي، داسې دور دی، هر چا را دا طریقې ښکاره کیږي چې دا بل وشرموه، دا زما مقابل دی، دا زما تربور دی، دا زما عزیز دی، یا زما مثلا همزولی دی، دا ما سره مقابله کوي، نو راشه دا هغه چې دی څومره چې ساوس کیږي، نو که هغه شرمولی شي، که د هغه کور شرمولی شي، که د هغه زنانه شرمولی شي، او که د هغه مثلا هر رقم ضرري، نو په دې باندې خلک خوشحالیږي. نو اول ته دا مهرباني وکړه چې دا د چا میموري کارت دی هغې ته ورسوه، که هغې ته نه رسیږي او دا سره نه پیدا کیږي یا لرې دی، نو په دې پوهېږي چې دا ستا لاس کې اوړي را اوړي، نو تا نه به نقصان وشي یا بل ته به ورسیږي نقصان به وشي. نو ښه طریقه دا ده چې دا را واخره، د دو تیګو منځ کې کېده او ښه وچه کوه، چې دا مکمل مات شي، نو هغه آثار به بالکل ختم شي، نو په دې کې هم د شر مخه نیول دي، ځکه چې دا یو ښکاره شر دی، ځکه چې پردي عکسونه دي، رازونه دي، اسناد دي، او دې سره چې دی ډېر زیات شرونه منځ ته راځي. د منار رادیو پیغام.